څنګه موږ تاسو کولای شو چې د ماستر شیټ څخه ډیټا موږ د نور شیټونو ته انتقال کړو. مثلا ما دغه یو ډیبوک اخیستی ده چې دغه کې دغه ډیټا چې ده ما 2 کسټمر اخیستی دي، یو مطیع الله په نوم هغه یو عدنان سوپر سټور ده، بل مطیع الله جنرال سټور ده. ما نور اضافه کړي نه چې دا سم پې پوه شئ. نو زه غواړم دغه ډیټا کې چې زه کوم انټري کوم دغه مطیع الله راځي کوم جنس ماته اخلي ډایرکټ مطیع الله شیټ ته خپل اتومات ډول اضافه شي، زه مثلا کاپي نه کوم. همدا رقم دا مثلا دا ډیبوک کې عدنان راځي هغه مثلا جنس موږ نه وړي د هغه شی کوم ډیټا هلته اضافه کوم خپله ورته مثلا ځینې اضافه کوم د خپله اتومات ډول باندې موږ یې هلته اضافه کېږي خپله. نو دې لپاره موږ چې کوو لازم اول چې کوم دغه هغه چې ده هیډینګ دا به سلیکټ کړو دا رقم ته کنټرول سی کاپي یو نوم کې به ودرېږئ دلته د ځای اول ورته وټاکئ چې کوم ځای تاسو ورته ټاکئ ورته ورته دغه ځای کې ماته هغه کړه کنټرول بټن چې ونیوله مثلا که څومره شیټونه دا ټول به کلیک کوي پې ځکه ټوله کې به شي کې همدا یو رقم فارمیټ پکې راځي مثلا کنټرول وي پیسټ ما سره یو ما دا ما کلیک کړی ده. اوس راځم دلته چې لیکم کنټرول دغه بیا دا کسټمر نیم باندې کلیک درېږم کنټرول سی کاپي هلته شي کوم دا پیسټ کوم کنټرول وي. نو دا شی څه ګوره په ټولې دلته د مطیع الله کې ګورې اضافه شوی ما هغه ونه کړه ګوره دې کې مثال زه وړکۍ غټه کوم نو هغه کې هم دا غټه وړکۍ کېږي مثلا دغه ګوره دا رقم زه وړکۍ کوم ګوره زه ټوله کې چې کې دا غټه وړکۍ کېږي. اصلا بېرته مثال دې باندې کنټرول دا بېرته بل بټن دې باندې کلیک کوم چې دا لیک هغه ته یې لرې شو ګوره مخکې ګوره سلیکټ وکړه نه اوس چې شو ګوره سلیکټ یې لرې شو. نو سره راځم مثال دلته عدنان هغه کې نه هغه کې درېږم دلته لیکم عدنان سوپر سټور همدارنګه د مطیع الله خانه کې هم درېږم مطیع الله جنرال سټور دا مې اضافه کړه دواړو کې. اوس څه شی کوو اوس راځو دلته مثلا دغه خپل هغه ماسټر ډیټا ته دا ټول رقم سلیکټ کوم د انزر څخه هم ټیبل اخیستی سو موږ تاسو دې څخه ګوره ټیبل زه دلته دغه نه کنټرول ټي باندې مې اخیستی هغه دې څخه موږ تاسو اضافه کولی شي. دا ټول هیډینګ لري که نه ورته مو هیډینګ لري مثال ګوره دا مې دا رنګ مثال بدلی مثال دې کولی شي تاسو مثال رنګ خوښ نه بل رنګ ورته وټاکئ ګوره کوم رنګ چې خوښ وي هغه رنګ ورته وټاکئ. دور دې ما دا دې رنګ ورته وټاکئ دغه مثال رنګ یې نور هم چینج پکې راوستل غواړئ نو راوستی شئ مثال دا رنګ مثال دغه ده مثال تور رنګ پکې راولئ کوم رنګ پکې سور رنګ راولئ نو سور رنګ مې کړه دا رقم دی دا تاسو کولی شئ ډیټا هغه کوي. اوس راځم چېرته دلته مثال دغه یو هغه کې درېږم خالي عرضي کې چې ودرېږم ستونزه نه لري زه دلته درېږم راځم چې کوم میکرو سټارټ کوم ویو کې چې کوم ویو ټیب کې میکرو دغه ریکارډ میکرو مثال میکرو چې په نوم تاسو ثبتول غواړئ د عدنان ده که نه ورته لیکم عدنان شارټکټ چې جوړول غواړئ که نه فلحال شارټکټ نه جوړوم دې څه وربکو سټور نه وربکې کارګر ته اوکې مې کړه. اوس کله چې میکرو سټارټ کې خپل کلیک مه کړه چې باید دا لږ ستونزه جوړوي. نو راځم بل چې دا فلټر دی لګوم فلټر چې لګوم سره راځم ډیټا ټیب ته چې راغلی دلته ګور اډوانس فلټر دا ته اوکې اډوانس فلټر کې مثال موږ ته وایي کوم ځای تاسو غواړئ زه درته یم کاپي ټو انادر لوکیشن بل ځای نه ماته کاپي دا شی کوم دا پاکوم ارینج لیسټ کې راځم دا کنټرول سی کاپي هغه کوم مین هغه راځم دا ټول رقم سلیکټ کوم څومره چې ډیټا وي لکه دا الریډي ډیټا ده که نه دا هم سلیکټ کړو. کرایټیریا کوم کرایټیریا تاسو دا بول غواړئ ورته هم بیا دغه کسټمر نیم دا هغه مثال ګوره کاپي کړي کوم ځای کې د کاپي شي دا کنټرول سی د ګوره ورته هم دغه ځای کې زه ځان دا دغه به ګوره سلیکټ کوي او دا مې دی اوکې ګوره دغه نن ګوره 2 ځله راغلی ګوره 2 ځله ډیټا یې دلته موږ ته راوستله. بیا به لاړ شئ چې کوي ویو ټیب ته ویو ټیب کې چې کوي دا میکرو چې دا به سټاپ کوي دا سټاپ سره. اوس راځم مطیع الله هغه ته دا هم سیم کنډیشن ده مثلا دا یو ځای خالي ځای کې به ودرېږئ دلته زه ودرېدم راځم چې ریکارډ میکرو چې په نوم ده مثلا لیکې مطیع الله هم په وکړه راځم دې ورته دې هغه کې ده. اوس میکرو سټارټ شو بیا هم سره راځم ډیټا ټیب ته ډیټا ټیب کې چې اډوانس فلټر دې کلیک کوم
په دې چې کلیک بیا مثال ګوره کاپي ټو انذر لوکیشن مثال دا بیا پاکومه ګوره لیست رینج کې چې کو بیا عمومي ډیټا چې دا ماستر ډیټا هغه ټول سلیکټ کړو بیا مثال ګوره کرایټیریا دا کومه کرایټیریا غواړي مثلا کرایټیریا ورته دغه کاپي ټو چې د کاپي شي ورته ما دیږي کې ورته درې ځله مونږ جنس اخیستی نو دلته شي کې ګوره هغه درې ځلې جنس ګوره دلته اضافه کېږي ګوره درې ځلې ګوره مونږ ته راغلی و که درې ځلې جنس مونږ اخیستی ده اوس چې کوم راځم دا چې کومه دغه هغه چې دا بندومه میکرو سټاپ میکرو ګوره دا مې بنده کړه اوس دا خو شوه ډېټا اوس چې دا مونږ ته ماسټر ډېټا کې اضافه ده وکړو خو هلته دا خو لاړل دغه پنځه قلمه جنس مونږ اخیستل شوی ده خو نور ډېټا کې دا مونږ ولیکو هلته اضافه کېږي نه نو دې لپاره چې شی کو دلته مثال غواړم دا مثال اتومات ډول کړم اتومات ډول کړم مثال اول لازم دی عدنان خانې ته ما راټ کلیک کوم چې ګوره ویو کوډ په دې کلیک کړئ ویو کوډ کې چې دلته راغلی دلته مثال د راغی چې ورکشیټ کې دلته مثال چې شی دا دې کې ورته وټاکئ اکټیویټ یې کړه چې شی ګوره کال ورته ولیکم کال عدنان او دا به چې کوم کلوز به کړو دارنګه د مطلع هغه ته هم راځو مثال درې ما راټ کلیک کوم ویو کوډ کې ته هم ورته چې لیکو ورکشیټ دې ته هم چې کو اکټیویټ دا لیکو کال مطلع اصل ته ویډیو زیات متوجه اوسېږئ ازم دا هم چې کومه کلوز کومه اوس راځم خپل هغه سیل ډیبوک ته دلته راځم مثلا چې کومه اضافه کومه دلته لیکم مثلا دا په څومره راغلی ده ما د دغې میاشتې په 14 تاریخ 2024 کال باندې راغی څوک راغی مثلا لیکم عدنان د شی ویوړه مثلا د ورته لیکم سرکولیشن د هم ویوړه عدنان څو دانې ویوړه فرض کړه 15 دانې ایجو کنه دا نه په څو فرض کړه موږ د حساب کې 70 روپۍ اوس هغه 300 ګور شي کېږي اتومات ګوره دلته ګوره سرکولیشن د هغې ګوره اتومات د ښځو په 15 دانې واخیستله دا نه په څو ګوره 300 دلته ګوره اضافه شو اوس راځم دې مطلع هغه ته چې دا دې کې اضافه کېږي که نه ګوره دا 3 ده که نه اوس راځم دلته بیا سیل ډیبوک ته دلته مثال اوس بیا کلیک کوم مثلا د لیکم د اول تاریخ 2018 ګوره 18 ته اوله میاشت 18 تاریخ 2024 کال باندې راغی څوک راغلی ده اکیولا زموږ نه جنس ویوړو چې شی ویوړو فرض کړه ورته لیکم مثلا چې ولیکم فون موبایل تلیفون هغه مونږ ویوړو څو دانې ویوړله ناستوري هر شی لیکي بیا به ولیکئ هغه مثلا 10 دانې ویوړو ګلس پکې مخکې نه و که نه ایچ دانې ده که دانه په 100 ده دانه په 1000 روپۍ نو اوس که چېرته مثلا مطلع خانې ته رسم د اتومات به شی ګوره اضافه شوی ګوره مطلع ګوره فون و که نه ګوره فون یو 10 دانې دانه په 100 روپۍ سونې سو 1000 روپۍ سو نو داسې تاسو کولی شئ چې ماسټر ډیټا څخه تاسو چې کوئ سپرې شیټو ته تاسو ډیټا انتقال کړئ موږ سره اوسېږئ باقي بلو الله پاک سپارو